خدا شین خو زمونږ اخلاص شو پکچر باندې مونږ کار وکړو. زه اوس دا کنټرول اے کوم او ڈیلیٹ کوم. هلته مې کلک وکړو کنٹرول اے ڈیلیٹ ټول مې ڈیلیٹ کړو. اوس راځو ویډیو باندې کار کوو. ویډیو باندې څنګه کار کوو؟ دلته زما انزرٹ تا ویډیو اخلم. ویډیو ما سره ډیسکټاپ کې ویډیو شته ده. کومه ویډیو ده ما سره ډیسکټاپ کې؟ دا ویډیو ده. یا زه زما ما سره مای کمپیوټر کې، مای کمپیوټر کې دلته ما سره نور ویډیوګانې دي. لاړم څه شو پکې؟ ښه سانگس لاړم. سانگس کې دلته څه شو؟ افغاني سانگس. او دیزی کې ښه بیک لاړم. دیزی کې پښتو سانگس. دلته مې ګلپانې کې مې یو اوس ګوره دا ویډیو مونږ ته نخې. دا ویډیو ولې نخې؟ ګوره ښه سی تو ګوره ویډیو دی کې مونږ سره شتره خو نخې. دا ځکه نخې چې دا به کنورټ کې کنورټ نه ده. زه مزه ګورم سٹارټ لا مای کمپیوټر ته لاړم. دیزی کې ما سره ډیټا کې دا سانگس کې ما سره مثلا دلته یو سانگس ده څه شو؟ پښتو سانگ څه شو؟ افغاني سانگ. دا دی پکې ګلپانه کې مثلا دغه یو سانگ دی ما سره. دا مې رایټ کلک کاپی مې کړ ډیسکټاپ ته مې راوسته رایټ کلک پیسټ مې کړ دلته. اوس ته وګوره بیا به هم دا نخې درته. زه لاړم دلته دیزی کې دلته لاړم اوپن کلک کړه. خوی خود خو بیا پوه شو چې دغه دغه بل شي مشکل و. دلته راځه کلک کړه هغه ویډیو مونږ ته خې نخې. نو دا به چی کې کنورټ کړی اوس ته کنورټ ته ګوره دغه کار دی کنورټ کنورټر. نو دا ویډیو زه کنورټ کوم لاړم دلته امپورټ میډیا فایل ډیسکټاپ کې ما سره ویډیو ده. کوم ویډیو ده ما سره؟ دغه ویډیو ده. ښه ګوره ویډیو تاسو آڈیو تم کنورٹ کولی شئ ویډیو تم کنورٹ کولی شئ. کس وی ما سره دا ویډیو ده زما ته صرف ساوند په کار دی. دا کار مونږ یولیټ کې هم کولی شو. یولیټ کې اوس ویو خو اوس اول څه کار کوو دی ځینې څنګه هغه کې ګوره کتا ته ویډیو ته په کار مثلا ای وی آی ته ماته په کار دی. ای وی آی مې واغستو دغه ای وی آی مې واغستو. ښه کوم ځای کې صرف کې ډیسکټاپ کې فقط کنورٹ کلک کړه دا کنورٹ کېږي. دا خو ویډیو ویډیو کنورٹ شو. اوس آڈیو ته څنګه کنورٹ کې؟ دا اوس ویو تورې دا یو کنورٹ شي. زیاتره کسان غواړي د خپل میوزیک یا ویډیو کنا موبایل ته هغه کی کنورٹ کی موبایل کې نه پلی کیږي کنا بعض ویډیو غانه نو دی باندې کنورٹ کیږي. دا کمپیوټر کار نه ګورل تک کوډ څنګه کی دانو زین کې شناستي بورډ تاجاوات کې نه بورډ سره هغه سره پر سر شناسي پټلې سره هغه دغه کار کی کنورٹ کی ویډیو غانه. ښه دا و شو موږ سره کنورٹ تقریبا ویډیو زموږ کنورٹ شو. دې څنګه ګورل سمه مشکله دا کار کی یولیټ پروګرام کې تقریبا لسانیو کې دا کار اجرا کیږي. دلته ګور شم وخت ونیو دا ګور دا کنورټ شوم سره. زه دا کلوز کوم دا کلوز کوم. دلته اوس موږ سره دا ویډیو راغله. اوس دا ویډیو کیسه غواړم یولیټ پروګرام کې خلاص کوم. لاړ شم دلته انزرټ ویډیو ته لاړم. ویډیو ما سره کوم ځای کې دا ډیسکټاپ کې ډیسکټاپ کې کوم ځای کې دا ما سره راغلی دا یو باندې پر کلک دا ویډیو ما سره خلاص شو. نو په خبره ورسېدل کنورټر دی ځکه استعمالېږي. بس پلی کلک اوس وګوره ویډیو زموږ اپلیټ کی دا ویډیو ما پلی کړه. دا ویډیو شې موږ ښه اوس دا خوش اوس څنګه آڈیو ته مونږ یو ویډیو کنورټ کوو. لاړم بیا مې کنورټر خلاص کو کنورټر مې دا خلاص کو. لاړم دیز ته امپورټ میډیا فایل ما سره ویډیو کوم ځکه دا ډیسکټاپ کې دا ما غسته شاغه ما غسته شي صحیح شو. زه لاړم دا مې واغسته اوپن مې کلک کړه. دا چی شته کنورټ کې؟ ما ته آڈیو ته پکار ګول د لیکلي آڈیو آڈیو ته کوم ځای ته کنورټ کول غواړي. ګوره زیاتره کسان غواړي چې کله کمپیوټر چلانیږي کنه یا کمپیوټر ګلکی ګلته یو میوزیک پلی شي ورته لکه سٹارټ چلاړ شو کنټرول پنل ته. دا شی ګورل ته ډیر مهم آپشن دی. کنټرول پنل ته چلاړ شو ګورل ته موږ سره ساوند کې وغه د آپشن دی. ساوند کې دلته ساوند ته چلاړ شو ما دلته ما سره لیکلي ګوره ښا ایگزټ وینډوز. زه چې کله کمپیوټر ایگزټ کوم داسې یو آواز کې زموږ چې داسې آواز دی ونیشي یو ویډیو د پلی شي ماته لکه آڈیو د پلی شي. نو ته چې آڈیو پلی ته راوستل غواړې دا به ته چې ته کنورټ کې ڈبلیو اے وی ته به کنورٹ کړئ. ګوره زیاتره کسان دی باندې ذهن رسیږي. نو دا چې ګوره زه دا ما سره کنورٹر شته کنه زه دا چې ته بدل کنورٹ کوم ڈبلیو اے وی ته کنورٹ کوم. دا اوس ګور دلته به ڈبلیو اے وی واخلي. نو دا به هلته کار کوي. زه اوس آڈیو ته بدلوم. ګوره دلته موږ سره ایم پی تھری شته ایم پی ٹو شته پکې زه څه کوم ڈبلیو اے وی ته بدلوم. نو دا ریسټاپ کې فقط کنورٹ کلک کړه ډېر زر کنورٹ کیږي. ګوره ځکه آڈیو ده کنه آڈیو نو وخت نه نیسي دا دې کنورٹ شو. اوس دا ویډیو ما سره کوم آڈیو چې راغلی اوس ګور دا کسه وغواړم چې سمارټ کمپیوټر کله ګل کېږي دا آواز دی کوي. نو دی ځینم زه دا کار کولی شم. ګوره ساؤنډ ته چې لاړم ساؤنډ ته دی ځکه هم دا پکارېږي. ماته ایگزټ وینډوز ته لاړم براوز ته ویډ آڈیو ما سره کوم ځکه ډیسکټاپ کې ده ډیسکټاپ کې کوم ځکه ډیسکټاپ کې ما سره دا ده. ګوره دا کار کوي. نو زه چې کله اوس بال د کمپیوټر وینډوز بندوم نو هغه به څنګه آواز کوي؟ ټیسټ باندې کلک کړه دا آواز به صحیح شوه. زیاتره کسان دا استعمالوي. نو زه دا څه کوم براوز ته لاړم یا دی جن زنه نن ورته اخلم نن واغسته اپلای م کلیک کو چې دا
بس نور باندې راځي اوکې مې کلیک کړ صحیح شو او دا اوس ته د آډیو په شکل باندې موبایل کې استعمالول شوې دا کنورټ کول د ویډیو کنورٹ کر لے یوٹیوب پروگرام کی دا کار تم کو لے دا ویڈیو کنورٹ کول آڈیو تے صحیح شو دل تم شو مسرا او زک دا ڈسٹرب تراش ملتا گور مس یو پنوں باندھ لگا ما یو شی دی گورا دام ڈبلیو اے وی شو دام ڈبلیو اے وی شو بگے صحیح شو دا دے پدی اس راز ویڈیو باندې کار کو ویڈیو کی مکسنگ کٹنگ دا شان کار کو راسم دلتا انزرٹ لاڑم ویڈیو میں واغسلا ماسر ویڈیو کم جکیلا ڈسٹرب کی ویڈیو دا کہ ویڈیو دا ماسر دا ویڈیو چکو رزا پلے کو مدلتا لاڑم سپیس میں کلک کے پلے شو داول کی دا خبر الگ سنا سرا گلی زغوارم دا لری کما دا شان زمان خو خیل یا مطلب ما تا دونا پکار نور پکار نہ دیکھا نا بس دونا مت پکار بس نودلتا گورا دیکھا ٹولز مانے بکلک کی کٹول سے کلک دا جدا شو دا جدا شو منگ تا دا پکار دا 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 پکار پدی با کلک ہوتا ورور ڈیلیٹ شا ختم شو اس لاشا پروجیکٹ لیک سٹارٹ لٹ سٹارٹ اپ لیک لیک بس انور ویڈیوز منگ کٹ شو ستایا دونو خوز دیر پدی ورور سیدرے خو یو کس وی چینا زو دی دی جینا واخلا دی جینا دی جی پور کٹ کو ما بیا گا سر سکے دا خود سو چی کٹ کلک خود ختم کو نو مثلا ما تا دی جی کے پکار دا ویڈیو بس سٹاپ کی دی کٹ باندې بکلک کی کچی باندې کم جی پور تا پکار دا ما تا پکار دا اور دا زوم ما واغستو زوم بلک زرا کما ما تا ویڈیو پکار دا دل تا پدی باندې بکلک ویڈیو ما تا دی جی پورن دا پکارے دل ترا سے پدی کلک دیجی پور ویڈیو ماتن دا پکارا دیجی پورے دلتا بیا کٹ کلک کی اس تا کمی او پکارن دا منزینے پکارن دا منزینے باندې بکلی کی ڈیلیٹ بکلی کی دا ویڈیو بخپل مخ کی لاٹ شی دلتا بلاٹ شی سٹارٹ او بیا بکلی کلک کی ویڈیو منز کی زم کر چھ باز فلمون دے کتلی دا استادان چ مثلا انگلش مووی اغا ٹی وی شو لری کلاس نو کی ایوزی کی صحنہ کڑے خراب صحنہ ای اغا واڑی کٹ کی دا طریقہ سنگ ویڈیو کٹ کیتا استایا دونو خوز دی سری سری اغا یو ویڈیو سوچ مترنا ختم شو دې د پاره چې دا لږ زره خراب نشي خسته شي لاړ بشي افیکټ افیکټ کې به دې مینس کې به یو افیکټ مو اچي پکې خسته غو افیکټ زلاړم 3D افیکټس مو واغسو 3D افیکټ کې مې دا واغسو دا دې په مینس کې مو اچو افیکټ څه کولای شي پکچر په مینس کې مو اچي د ویډیو په مینس کې مو اچول شي او دا افیکټ مې څه کولای زره هغه مرته څه غټ کو بیا لاړم پروجیکټ مې کلیک کو سٹارټ لاړم پلی تلاړم اوس وګورو ته ستایا دونو خوز دې بل ویډیو پلی اس وقت کی کتری کے اندر ویڈیو گاندہ شکل بنا رکھی پکی صحیح شوا دا ویڈیو کی مثلا سنگ منگا کٹ آغا کٹنگ سنگ کو پکی مطلب اس رازو دا کنٹرول اے میں کو ڈیلیٹ میں کو زی ویڈیو راوڑا ما سر ال تلاڑا ما چیر تا انزرڈ ویڈیو تلاڑا ما سر دا ویڈیو دا دا ویڈیو زما دا خوزما دا دا ساوند نخو خیگی زغوارم بل ساوند رو تلاڑا ما نو اول بتا چلو کے ڈائریکٹ دا دی ساوند بجدا کے سپلٹ آڈیو باندې بکلی کی سپلٹ آڈیو چیر کلک کرے دا ساوند جدا شو اس نو پدی بکلی کی دا ساوند ویسے کی ڈیلیٹ بکی اس منگ تا دبل یو کمپیوٹر دبل یو ویڈیو ساوند پکار دے ساوند پسو طریقو را وستلی شو یو دسم کولو شو چلاڑ شو امپورٹ انزرٹ ویڈیو واخلو مثلا ما سر دا گلپانی یو بل سانگ دے دا سانگ دے تدی ما تا ساوند پکار دے دا ویڈیو بر راغل دا بلان دے راوڑ ما تا تا ولی شدل تم ویڈیو را وستلی شو التم ویڈیو را وستلی شو گورا صحیح شو دا دی ویڈیو ما سر راغلا د ستا د دی ساوند په کار د کی ویډیو د په کار زما ویډیو په کار نو دل تا ګور بیا ما غوښن دی دل تا بس چې ایډیټ ته بلاړ شي ایډیټ ته چلاړ بیا ګور لیکلی سپلټ آډیو سپلټ آډیو باندې کلیک کړه د ګور ویډیو جدا شو آډیو موږ د چې په کار دی ویډیو په کار دا آډیو په کار دا ویډیو باندې بکلی کی دا ویډیو به ډیلیټ کی دا چې ډیلیټ کړه وس ګور بلاړ شي پلی کلیک سانګ یو شي شو په سره او ویډیو بل شو سره پورا سیل په خبر باندې پندې شکل باندې مکمل مکسینګ کولای شي دغه دا او د سیم کولای شو مونږه چې دا ویډیو آډیو ما ډیلیټ کو او دا خوري غټ کار شو چې زلاړ شم ویډیو جدا کوم هغه جدا کوم دلته ډایرکټ راځي ته چیرې راغلی او ترور ما ته آډیو په کار دی میوزیک یا وایس په کار دی کم ځکه میوزیک تاسو سره دی ما سره ویډیو دا دا ویډیو د دې میوزیک ما ته نه ما ته په کار دی فقط اوپن کلیک بس د بخپل ته میوزیک راځي ضرورت دې نشته چې هغه سپلټ آډیو کې ته بګي اوس پروجیکټ کلیک سٹارټ لاړ شه او بیا پلیک بیا ما غو شو
اوس دا هغه وګوره دا سانګ نه دی دا سانګ چې ما کړی دلته تر ډېر حده پورې لږ ځان داسې میوزیک دی ما ته په کار دی نه شروع شي دغه ځینه چیش باندې به کلک کړي کټ کو کلک کړي خو نه کټ کیږي مونږ ته آڈیو په کار دی آڈیو به کټ کړي کم سایډ ډی سایډ زمونږ په کار کټ کړه اوس راځه دا مخکې بوزه داسې ځینې ډرج داسې مخکې راوړه بکې فقط پروجیکټ کلک کړه سټارټ لاړ شه پلے میوزیک انٹرسٹ شو صحیح شو په دې خو رسېږي ان شاء الله دا دې پدې ویډیو دغه ته کټه دا اول آڈیو ویډیو باندې کلک کوته دام کټ کورو را او بیا په آڈیو باندې بیا په دې کلک کوته دام ورو ماته شي کا خدا خبر اوري دلته ګوره دادی ذکر دی دا به سره کاش کې دی ګوره دلته هم کړی کیوته کټ کړه اوس آڈیو کټ شو ویډیو دام ډیلیټ کا او دام ډیلیټ کا مکمل ستا ویډیو جوړ شو پروجیکټ کلک سٹارټ لاټ شو پلی بس اوس واخله شیر تلاټ سیو کا ستا یو خسته ون میوزیک جوړ شو دو ویډیو غانې څنګه میکس کولای شو موږ ګوره دا خو آڈیو شو مثلا میکسم کپ کې دام ډیلیټ کوم دام ډیلیټ کوم زه زما بیرته چې تاسو ویډیو ته لاړم یو ویډیو می خلاص کړم سره ویډیو کوم ځکه دا یو ویډیو د ګل پانی دا مې واغسله ما ته ډیره په کار نه ده زه څه کوم دا دیز نه راخم دیز پورې دا کټ کوم بس دونه ما ته په کار ده دیز پورې دا کټ کوم دلته لاړم کټ مې کلک کړ دا ویډیو مې خو دا کټ کړ نور بل ویډیو لاړم انزلټ بل ویډیو مې واغسله بل ویډیو ما سره کمز کېده لاړم سټارټ دا ویډیو د ما سره دا مې دي جن ډرش کړ لاندې مې راوصله دی بل ویډیو ټو ته مې راوصله دي ستا مې چې راوصله دی لري دا نو زه کوم دا مې واغسله دي جن د زلته مې راوصله دلته مې راوصله دی ویډیو باندې خمار کلک کړه دی او بیا کلک نه دی شته اوس به دا بل تر وړي اوس کلک شو اوس ورته کټ کټ چې کلک دا ویډیو کټ شو دا پر کلک اوس دلته زګور دا زه چې کله سټارټ لاړ سم ما سره دوه ویډیو غانې دي دا ویډیو زه په دې باندې اچوم صحیح شو یا زه غواړم چې مثلا یو ځکه دا ویډیو یو ځکه هغه ویډیو دا بس چل کې دسی اول به دا زوم کې مکمل غټه به کې دا ویډیو زما غټه شو اوس خو ما ته کوم ویډیو کې چې کوم ویډیو باندې ما کلک کړ عقب ما ته خي ګوره خو زوم چې دیزی پر نه دی دیزی پر دې ما ته دا ویډیو لکه دا بارنه لاندې دی بلې بګي بیا به دا کړ شي نو په بارنه ویډیو باندې کلک کې کله کلک دا به کټ کې کوم ځې پورې دا ویډیو ته نه غواړې دته بال دغه نه دی دا ویډیو دیږي پورې نه دا بیا کټکا اوس ما ته دا بل ویډیو کوم چې کنه د پکار دلته دی ویډیو باندې وکړې کی دی بل ویډیو باندې باندې کلک کو بیا ودا نیویګیټر نه دا به واخلې دا به د څه کلک دیږي کی چې کلک دکو کوم چې پورتا ته نه د پکار یو منټ صبر کو چې دا ول نه سړی کی نم کلک کو اوس بتا دی چې نه حرکت تور کی یاره ما ته دیږي پر پکار نه کنه دلته چراغ لې بیا بل د کټ کلک کی او بیا به کوم چې پر دی خو ته بلاړ شي دا به وخت نه دا کټ کلک دا چې کټ کلک نو دا ویډیو مونږ ته نه دا پکار دا به ډیلیټ کوم زه دا ویډیو مونږ ته نه دا پکار دا به ډیلیټ کوم او دا ویډیو مونږ ته نه دا پکار دا به ډیلیټ کی کولای شي دا سه مسافه ورکې دی مینس کې لکه دا مسافه دا ویډیو دسی برا وی سي ویډیو ور په مینس کې واچې زه خپل ورته ورک غوړم او کنه جدا ما کولای شي اوس پروجیکټ کلک لاړ شي سٹارټ سٹارټ چلاړ پلی کلک اوس وګورم کې ستایا دونو خوځو خدا از ګور زیاتره دغان چې څنګه کتل کله یو ویډیو یو رقم بیا بل ویډیو پسې شي اوس لار شه د دې مینس کې افیکټ واچو افیکټ کوم څه افیکټ اچوم پکې زلاړه مثلا دا افیکټ مو واغسه دا مې دې په مینس کې واچو همدارنګه دا افیکټ مو واغسته دا افیکټ مو واغسه دې په مینس کې مو واچو او بیا لاړه م پروجیکټ می کلیک او سٹارټ لاړه م او پلی می کلیک اوس وګورم ستایا دا ولې سره کې ځکه دا یاخه د ویډیو ډیر ورکه لکه نو په خبره پوه شوې نو دا افیکټ زه ډیلیټ کوم بیرته دا هم ډیلیټ کوم کولای شي اوس دا ویډیوګان مثلا ساوندونه جدا کوي یو خاصه جدا ساوند وتروړې بل په دې هم کلیک کوته وای سپلټ آډیو په دې هم کلیک کوته سپلټ آډیو او په دې بل هم کلیک کوته سپلټ آډیو ټول شي سپلټ آډیو کو اوازونه جدا شو دا ماته نه په کار دا ماته نه په کار دا نه په کار یو ساوند وتروړم دلته لاړ شه انزر آډیو ته میوزیک کوم ځکه تاسو سره درته ماسه مات دغه ساوند په کار دی بس دا ساوند چې دا واغس دلته خپل راغلی نو دا به داسې چلو کې دا ساوند به دی ایزي پورې راوړي مونږ دا ایزي پورې په کار دی پرې ساوند په کلیک کې دا چې کلیک کټه کا اخو ته ډیلیټ کا بس بیا لاړ شه سٹارټ سٹارټ شلاړ پلی کلیک او سوګور دی صحیح شو دا مکسینګ زیات ډېر وخت راځي کیږي پوه شو خبر باندې دا زمونږ نن ورځ درس ویډیو کې ډېر نور کار پاتې دی ښا دا سر سر کې کارونه چې مونږ دا سوکړو پکې